شیخ القرآن رحم الله ډېر سخت مخالفت وکړ. ابو ویل چې زما یو شاګرد راغی ډېر غریب و، ماته یې چیرې یو ابا رسید بک ته پاټر بک چې پاټر بک جوړوم مدرسه جوړوم، یوه ماته یې منډه جوړه. بیا یو کال پس تیر اتره گاڑی نه راکوس وی، والله کما پېژنه دومره غټ شو چې هغه گاڑی نه نشه راکوس دی. چلے ایک سلے کو شما تپوس ہوگا کہ رہا تھا ذکر ہوگا ستاف لانے شاگرد نے کہا تانے جی تپوس کرو، یعنی ماں منڈائی جوڑا کرے دا مدرسوں نہ منڈائی میں جوڑا ہے. مدارات کئی خلق مدارات نہ منکول کو مدارات دا مالدار ہم کئی دا غریب ہم کئی، لیکن دا کم ترجیحات چی شروع کی ہوئی دی چی یو سڑے عالم دے فاضل لے قرآن ورزی حدیث ورزی ڈیل بے سڑے دے، لیکن لاس کے سنیش تناغا تا خلق اڑ پدے نظر نگوری جا کے نسے سڑے دے نو دا قرآن د دې اصولو خلاف دا چې وایې نو ما د خپل استاد نه اورېدلی دا چې قرآن اول په ځان لګوه چې ستا اصلاح وشي. زمونږ خلک قرآن همیشه په بل لګي، پلانې داسې کوي پلانې پلانې نه، خپل ځان دې هر سړی وګوري چې زه څه کوم. اما من استغنا هغه سړی چې هغه ځان بے پروا کړی دی، فان تلهو تصدا نو ته ځان هغه ته مخکې مخکې کوې. وما علیک اللہ عزک استاذ مداری دان ادا کاغ پاک نشو، استاذ مداری دا خونه دا استاذ مداری خود تبلیغ کول لی داغ پنیغ روانول دا داغ خپل کار دے خپل تسکیہ دا داغ خپل کار دے. واما من جا که یسا او آغا کس چراغ تا تا پمنڈا منڈا پدا سے حال کی چاگا یرے دا فانتا انہو تلہا نتا داغ نا غفلت برتاویم انا غفلت کے دا سمرا عجیب و غریب عطاب دیکھ اور چاہ ترے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ترے دانن چی کم خلق دمال لو اخکار بارہ کئی منگوی نو تو دی وسا حالی دے کے من نوزے خپل اصل مرگری لا اگا دے کشر ولی نئی اگا دے بے مال ولی نئی ترجیح اگلا ورکوے اور دا یاد ساتے چی پکاری گی دا غریب غربا مالار نہ پکاری سما عمر تاسو نہ غالباً نسبتاً ڈیر بھائی چوکس بکرانا مشرانی مشران بھائی خو زما خپل دا 63 سال دا تجربه دا چې غریب څومره پکاری گی څومره مالدار نه پکاری دے تم گورخ محنت چې کو پکار دائے چې پا ہدایت مطابق کو کم چې قرآن ویل گی کلا انا تذکرا دا شے نہ دے پکار داسی چې دکے کلا تصدی نہ دا پکار دارنگے تعبس نو پکار کلا داسی نو پکار انا تذکرہ یقیناً دا قرآن یو یادداشت فمن شاہ ذکر دا چا چکھو خی ندا یادداشت والی دا یادداشت اور تا در رسید اور دا لکھ شعر پائے صحیفوں کے چا مکرم دی صحف د صحیفہ جمع دے مکرم باعزت مرفوعات اچت مضمون والے دی مرفوع مرفوعۃ القدر نا مضامین ڈر اعلیٰ اعلیٰ دی متارت ان پاک او صاف دا اخلاق و نا پرے ہوتے خبر آ قرآن کی نشتہ بے آئی دی سفارت ان سفارا د سفیر جمع رے بے آئی دی سفارت ان لکن کے سافر جمع رے سفارا د سافر جمع رے بے آئی دی سفارت ان دا پلا سنو داغی لکن کو گری کرام بررا پلا مرتبم لگو پہ جنے اخلے دکھاؤ رواج رے چ اللہ استاس الاس کے قرآن در کر دے دا رقم و سفیران و پلاس کی رقم و لیکن کو پلاس کے کرامن چا ڈیر عزت مندی بررا اور ڈیر نیکان دی قرآن چچا سرئی اگر نیک سڑی ادمائے دا اللہ خصوصی فضل لے قتل الانسانو انسان دے ہلاک لے شی ماک فرا سمرا عجیبا انکار کے ان کے سمرا ناشکر دے الطبیع دا اللہ غضب تیش کے راغل دے من ای شیء خلقا ناشکری ہو لے کہتا کسی شی نہ پیدا کرے شیخ من ای شین خلقا دے دا کم سیز نہ پیدا کر دے من نطفا دا نطفینا خلقہو دے پیدا کر دے فقط درا ناغیرہ پارے یو اندازم مقرر کرے ثم سبیل یسرا بے در پارا جند مسان کرے دے جند سانول دو تفسیر گئی خلق یو دا چھ دے ولادت لا رسان دا ادویم دا چھ ثم سبیل یسرا پا دنیا کے جند تے رول دتا سان دی تو قرآن بان نزی ہو کا حدیث بان نزی ہو کو کفریات پسی زی ثم ماتو بیا اللہ دے ملکی فاق برا نو قبر تے ورکوس کی قبر تے ورکوس کی ادے دے منگ استادان استدلال گئی چلتا نا مراد آگا قبر دے کم چے برزخ کے دیکھ اے تو روح ور داخل شی اگا دا زیر باس مامخ کے گڑے بیا بیا
داغه د کولو ټایم نشته. ثم اذا شاء انشرا بیا چې کله الله غواړي انشرا دې برا پیدا کی. کلا لما یقضی ما امره کلا نه د کار پورا نه کړی. لما یقضی ما امره یقینا نه دې کړی دا کار کوم چې د الله ویلی وو. ما امره الله فلینظر الانسان نو هر انسان دی وګوري لا طعامه مونږ شعر ویلی وګنه چې ابرو بادو مهو خورشید و فلک درکارن. ابرو بادو مهو خورشید و فلک درکارن باتونا نه بکفداری و بغفلت نخوری. دا هواگانې دا اوبو دا انور دا ستوري دا سپوږمې الله ستا په خدمت کې لګولی دي. نو ستا لاس کې دا کومه ډوډۍ چې دا د الله په هغې ذریعه پیدا کړې ده. باتونا نه بکفداری ستا په لاس کې ډوډۍ درکړه. نو ستا کار دا چې اوس به بغفلت نخوري. دا په غفلت کې مه خوره کنه. ډوډۍ چې خورې نه الحمدلله وایې. دا قرآن وی انسان ته چې وګوري انسان خامخا دی وګوري. الا طعامه کیفیت خلق طعامه الا کیفیت خلق طعامه د خپل طعام د پیدایش طریقې ته. دا الله څنګه پیدا کوي؟ غنم څنګه پیدا کیږي؟ انار څنګه پیدا کیږي؟ کیله څنګه پیدا کیږي؟ مختلف سیزونو باندې وګوره یو ځمکه ده لیکن الله مختلف ځایونو کې مختلف اشیاء پیدا کوي. انا سببنا الماء صبا سمرا راورو سنگا مونگا راورو سبب راورول الماء وبو صبن پر راورولو اول وبرو ورو ثم شققنا الارض شقا بیا اوشلو مونگا زمکا پشلولو فام بتنا فیا حبن راوٹکو مونگ پدی کی دانے وعنبا نوانگور وقدبا سبزے قبضا قدبا سبزے وزیتونا او زیتون ونخلنا او کجورے دا مونږ راوټکو و حدایق او باغچه غلبا غنې وګوره. دا تخلیق در کائنات تاسو مخکې کیږي. وفاکه اتن او میوه و ابنو غیا غنې او چارې کم شې چې خولې شي. او بکر صدیق تراسی او نسبت کیږي چې هغه اب نه پیژند. سیدنا عمر تم نسبت کیږي چې هغه اب نه پیژند. دا وی کتابونو کې لیکلي لیکن دې کې نکارت ته چې نه پیژند نو پیغمبر نه تپوس نه کو کنه صحابه زما استاد و چې خیر د قرآن کې ناپوه دي. خیر جی دا روایتونه کنډم کوي ته دې پسې پوش در حافظ الله سیخ هغه دای چې دې صحابه قرآن سره څه تعلق نه و. قرآن مجید سره تعلق نه و. قاموس الکتاب کې ما د اب لاندې راټولې خبرې لیکلې هلته وګوره تا پته لګي. آ روایت د روایت صحت په دې نه کیږي چې کله هغه صحیح وي. شذوذ هم خبره ده یعنی چې علمي شذوذ پائے کې نه نکارت پکې نه. سوال ہے چې ابوبکر او د عمر غوندې خلق داسې کېدی شي چې هغې دې پاب نه پوهې دی او هغې دې پیغمبر مل شي او هغې دې هغه صورت چې مکی دی حجرت نه مخکې نادل شوی دی د هغې باره کې تپوس هم ونه کړي. پر هغې د شان خلاف اب بن گیا گانے متاع لکم ولی انعامکم دا فیدی دی ستاسو دپاره او ستاسو د ډنګرو دپاره. فیضا جات ساخا ساخا هغه آفت ته وایي چې هغه وکوڼوي چغې نه دي مطلب یوازې کله چې براشي یو داسې آفت چې غوږونه کړونکې د قیامت نوم الساخه هم دی هغه غوږونه کاڼه کي پار یفر المرو من اخیه تختی وار سړی د خپل ورور نه مت رور دپاره ګناه مه کوه د رور د وجې شرکی کارونه مه کوه بدعات مه کوه. دا مخې ته کې دی بعضې خلک په دې مجبوري رور مې دی ورور دے دغه مرګرتیا مه کوه. ښه سلوک کوه ور سره لیکن ګناهونو کې مرګرتیا مه کوه. و امی او د خپلې مور نه و ابی او د خپل پلار نه و صاحبتی او د خپلې ښځې نه او بنی او د خپل اولاد نه یدا رشتې والته ټولې بیکار شي. لیکل امرے منوم د پارادار یو کس پدی کې پاغر و شانون یو خاص فکر دی هغه سره یو فکر دی هغه سره یغنی چې دے مشغول کړی د بلنا وجوهن بعد مخونا یو میدن پدا عرض بانے مصفرا اسفار سفیر سفر سفر دا ٹول دے اروٹ الفاظ دی مصفرا رڑا والا چمکدار داہکتن خوشالی دن کی بئی مستبشرا نور الواز زیری اور کئی اجرت زیری بور کئی. دے پسے خلق دعا ہو کی چی اللہ مونگ دی خلقو کی شامل وجوه یومئذ علیها غبره
او بازي مخونه به داسي چې پای باندې به دوړه پرته وي تپاس وپې دوړي تر حق هغه تر پټۍ باغې له توروالی پر راغلي اولئک هم الکفرۃ الفجرا دا کسان دا منکر دی الفجرا نافرمان. لگا رامو کہ بھائی.